الحمدلله شیخ مولوی اکرم الله صاحب د هر قسم بیانونو ترلاسه کولو لپاره زموږ چینلونه درسره جوین او سبسکرایب کړئ. عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرینو، تیر وعظ کی ماستاس و حضور کی د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د دریم خلیفہ راشد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ د شہادت یو څه تذکرہ کړي ولا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خلیفګانو کې دریم خلیفہ وو. د دنو مبارک عثمان راغله دی او د فلار نوم عفان ابن ابي العاص ابن امیہ راغله دی او د نسب اموی قریشی راغلی دی او د سیرت کتابو کی غالباً د لقب ذی-النورین راغلی دی. د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دوی بچانی، یو حضرت رقیہ یو ام کلثوم، دا یکی بعدګری د حضرت عثمان رضی الله عنه په نکاح کې راغلی دی. دا غي په خاطر باندې د لقب ذی-النورین لیکل شوی دی. غالباً د هجرت څخه 29 کال مخکې مکه مکرمه کې د پیدایش شوی دی او د هجرت په 15 کال باندې په مدینه منوره کې د شهادت راغلی دی او د هجرت په 23 کال باندې د حضرت عمر رضی الله عنه د شهادت څخه وروسته د مسلمانانو خلیفہ جوړ شوی دی او د خلافت زمانه غالباً پر دې امت باندې 12 کال تیر شوی دی او د خلافت کې مسلمانانو ته اللہ تعالیٰ د ارمینیا، د آذربایجان، د خراسان، د غرکم، د کرمان، د سجستان، د افریقا، د قبرص، د دې ټول فتح اللہ تعالیٰ مسلمانانو ته د حضرت عثمان رضی اللہ عنہ په خلافت کې ورنصیب کړی ده. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ته چې اللہ تعالیٰ کوم شهادت ورکاوی، د هغې شهادت پیشګویي پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله زندگی کې هم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ته کړې وله. ځکه روایتو کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام د چند صحابه سره د حرا د غره پر یو حصه باندې ولاړ دی. نو هغې وخت کې هغه غره کې لږ لرزه راله، شورېدل رالو. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه غر یا په لکړه باندې ووایي یا په خپله پښه باندې ووایي اثبت فإن عليك نبي وصديق وشهيد. ای غره ثابت اوسه، پر تا باندې یو نبی ولاړ دی او تا باندې یو صدیق ولاړ دی او تا باندې یو شهید ولاړ دی. د دې حدیث په شرح کې محدثین عام طور د شهید څخه حضرت عثمان رضی الله عنه اخی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپل ژوندۍ کې د شهادت پیشګویي کړې و چې پر تا باندې یو شهید ولاړ دی، یعنی دې سړي ته الله تعالی شهادت ورکوي. او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره د حضرت عثمان رضی الله عنه ډېر قریب تعلق، د هغې تعلق په خاطر پیغمبر علیه الصلاة والسلام بار بار دته دنیا کې د جنت زیری ورکړي وو او پر ده باندې د جنت بشارتونه کړي وو. نو ځکه دی په 10 مبشرو کې وو، دی په 10 هغه صحابو کې وو چې پر کومو صحابو باندې په دنیا کې د جنت زیری سوي وو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث داسې راځي
چې د مبارک ویل ان لكل نبي رفیق، هر نبی ته الله تعالی یو مرګره ورکوي. محدثین د دې سورسته لیکي یعنی فی الجنه، الله تعالی هر نبی ته په جنت کې یو ملګری ورکوي. او بیا به ویل ورفیقی فی الجنه العثمان، زما ملګری په جنت کې عثمان دی. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه باندې د جنت ډیره زیری ورکړي او دغه شهادت او پر دغه واقعه باندې د شهادت خبره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیره وختي ورکړي ولا. ولیا عثمان ان الله یقمسک قمیصا، الله تعالی بتا ته یو قمیص درکړي چې دا غي سمراد خلافت ته الله تعالی بتا د مسلمانانو خلیفہ کی. فإن أرادوك فلا تخلع لهم، کچیر خلق در باندې راو ګرځېدو چې دا قمیص وکاږه، دا خلافت پرېږده، فلا تخلع لهم، دا قمیص به د دوی د پاره نه کاږي. در هغې وخته پورې به ته صبر کوي چې ته شهید سي، حتی تلقي علی الحوض، چې کله زما حوض کوثر باندې دي زما سره ملاقات کیږي، در هغې وخته پورې به دې خلکو ته دا قمیص نه کاږي. نو ځکه حضرت عثمان رضی الله عنه چې څه وکړو، یا د حضرت عثمان رضی الله عنه چې شهادت په کم شکل باندې راغلی، د ټول د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دته د صبر وصیت چې پر دې حالاتو باندې به ته صبر کوي. حضرت عثمان رضی الله عنه ته الله تعالی عجیب د سخاوت مزاج ورکړی او صحابو کې الله تعالی مال او دولت ورکړی، د مال او دولت سره الله تعالی دته ډیر سخاوت ورکړی. چې کله مدینه منوره کې د جیش العسرا د غزوه تبوک موقع رااله او دا وخت ډیر د عسر او د تنگ دستی وخت او د مسلمانانو د لشکر د تیارولو ډیر غټ ضرورت و. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد نبوي ته رالی، پر منبر باندې کښېناستی او صحابه باندې ډیر د غربت حالت دی، لیکن هغوی ته دې غزوه کې د شرکت خبره وکړه چې دې غزوه کې به شریکان کېږي. او دویمه خبره دا ورته وکړه چې د دې غزوې دپاره د چاندې را جمع کولو، د هغې د تجهیز او د هغې د اسبابو د برابرولو دپاره به هم پوره فکر او پوره غور کوئ. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه د غزوه تبوک پر چانده باندې راوفارول او هغې پر دې باعثه کړو، هغې ته دا خبره وکړه، نو حضرت عثمان رضی الله عنه د دې صحابو په مابین کې ولاړ سو. ولې د الله رسوله پر ما باندې سل اوښان دي او چې د اوښانو څومره ضروریات دي، که د هغې زین دی، که د هغې د خوراک د هر څه بندوبست د هغې هم زما ذمه ده. چې کله حضرت عثمان رضی الله عنه اعلان وکړ، نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مخ مبارک کې د خوشحالۍ اثار ښکاره سو. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دویم ځل صحابو ته پر دې باندې خبر وکړه چې تاسو د چاندې لږ فکر وکړئ، حضرت عثمان رضی الله عنه دویم ځل ولاړ سو. ولې د الله رسوله زما هغه چانده د سلو اوښانو بجای 200 ته ورسېدله، نو پر ما باندې 200 اوښان دي، د هغې چې څومره ضروریات او تجهیزات دي هغې به هم ټولو ورله برابرول. لیکن چونکې د چاندې ډیر ضرورت و، د صحابو ډیر د غربت حالت ولو، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دریم ځل بیا صحابو ته د چاندې خبره وکړه. حضرت عثمان رضی الله عنه ټولو صحابو کې ولاړ سو، د الله رسوله زما هغې 300 اوښان ته ورسېد. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مخ د خوشحالۍ سره سور سلو او یو زینه د منبر سره شوه سو، بس راکښته سلو. برای صحابو ته یو ډېره عظیمه جمله ادا کړه، والما علی العثمان الا یعمل بعد. عثمان که د نن بعد یو نیک عمل نه وکړي، بس د جنت دپاره د نن ورځې عمل کافي دی. او دا جمله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ډېر کمو صحابو په حق کې مستعمله کړې ده، چې که چیرې عثمان د نن ورځې بغیر د نن ورځې څه وروسته د نن ورځې بعد بیا د جنت دپاره یو عمل نه وکړي، د نن ورځې عمل د جنت د عثمان د داخلېدلو د جنت دپاره کفایت کولی شي. ما درته ویل حضرت عثمان رضی الله عنه ته عجیب سخاوت، اوس دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طرفه پر عثمان د جنت زیری و چې بس نن ورځ دې داسې عمل وکړي چې د هغې په خاطر به الله تعالی تا په جنت نه نباسي. یو روایت کې راځي مدینه منوره کې د کاختۍ زمانه وه او صحابو باندې ډېر د تنگ دستۍ او د مسکنت ورځې شپې تېرېدلې. نو دې دوران کې د حضرت عثمان رضی الله عنه د تجارت قافله د شام سره راغله او په هغې کې 100 اوښان دي، هغې ټول د انسانانو د خوراک په اشیاو باندې بار دي. چې کله قافله مدینې منورې ته راورسېدله، نو د مدینې منورې مخ ته میدان دی، په دې باندې قافله واوښتله.
حضرت عثمان رضی الله عنه د خپل قافلې د تجارت مخ لراله چې کله ورته ودرېدی د مدینه منورې تجاران رالو د تجارت پیشه خلک رالو د حضرت عثمان رضی الله عنه سره د خپل مال قیمت معلوموي نو حضرت عثمان رضی الله عنه خپل مال ته ولاړ دی نو هغې د دې مال نرخ ورکوي نو یو ورته وایي چې زه خو ستاسو دا شی په دومره ګټه رانسم چې د 10 روپو مال زه په 12 روپۍ رانسم حضرت عثمان رضی الله عنه ورته بل څوک قیمت ووایست در دې ماته ډېر ګران خریدار ناست دی چې هغې یې زما څه په ګران قیمت رانس په آخر کې یو تاجر دی هغه ورته وایي چې زه د 10 روپو مال په 15 باندې رانیویسم حضرت عثمان رضی الله عنه ورته در دې هم ګران ګراک راته ولاړ دی که در دې څوک قیمت ګرانولی سي خو سعید آخر ټولو تجارانو دا فیصله وکړه چې در دې ګران قیمت موږ نسو ویلی او ټول تجاران په دې سوچ کې دي چې د مدینې چې کوم تاجر پیشه خلک دي هغې خو ټوله موږ دلې سره راجمع سوي بل داسې څوک دی چې دته د ګران قیمت ورکوي حضرت عثمان رضی الله عنه ورته ما ته یو ګراک ولاړ دی یو خریدار ولاړ دی تاسو زما د 10 شی په 15 رانسئ زما د الله په ذات قسم چې هغه زما د 2 روپۍ شی په 10 باندې رانسي ورته زه د هغې سره سودا کوم ستاسو سره زما د سودا بندوبست نشته هغه ورته څوک دی هغه ورته زما رب دی زما رب ما ته دا وایي من جاء بالحسنه فله 10 امثالها که چا یو دراهم یو روپۍ د الله تعالی په لار کې ورکړي الله تعالی یو په 10 باندې بدله او عوض ورکوي ورته تاسو ما باندې ګوایاست زما سودا د خپل رب سره ده او زما چې څومره قافله را روانه ده راورسېده د هغې اصل د هغې سرمایه د هغې ګټه نن ټوله د مدینې غریبانو ته صدقه ده بیا د مدینې غریبان رازغلي او مسکینان رازغلي څوک یو شی رازغلی څوک بل شی رازغلی در مازدیګره پورې د حضرت عثمان رضی الله عنه ټوله قافله په مدینه کې تقسیم سوه چې کله شپه راغله حضرت عبدالله ابن عباس پیغمبر علیه السلام په خوب کې ویني پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر آس باندې سپور دی او د یو طرف څخه بل طرف ته تیریږي حضرت عبدالله ابن عباس ور حمله سو د پیغمبر علیه السلام د آس جلوې ونیوی چې کله جلو ونیوی ورته د الله رسول استاد د شوق استاد د دید می ډیر شوق دی نه یو ځل زما سره لږ قرار سه زما سره صبر وس چې زما سترګې ستا په دیدار باندې مړیس لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ډیره تلوار کې دی هغې نه دریش حضرت عبدالله ابن عباس پوښتنه ځین کې د الله رسول دومره تلوار ولې ده ورته عبدالله عثمان نن په مدینه کې صدقه کړې ده او هغې صدقه د الله تعالی حضور کې ډیره قبوله راله او د هغې صدقې په عوض کې الله تعالی د جنت د حورو سره د عثمان رضی الله عنه نکاحونه کوي او د هغه نکاحونو سره وروسته د هغې د ولیمې او د میلمستیا پروګرام او مجلس جوړ دی 1,40,000 انبیا کرام ټول حاضر دي زما انتظار دی نو په دې خاطر زه ډېر ژر ځان ورسوم نو ما درته ویل حضرت عثمان رضی الله عنه ته الله تعالی ډېر عظیم سخاوت ورکړی او د هغې سخاوت په خاطر پیغمبر علیه الصلاة والسلام ډېر ځله پر حضرت عثمان رضی الله عنه باندې په خپله زندګي کې هم د جنت سیري کول او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابو کې په عامو صحابو کې دا صفت و چې هغې کې همیشه د سخاوت ترتیب او په هغې کې د صدقې کولو زیات رواج او زیات عادت ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي صدقه یو عظیم نعمت دی چې کوم چاته الله تعالی د دې طبیعت په مزاج کې ورکوي د دې توفیق الله تعالی د چا په مزاج او طبیعت کې کښېنوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي الصدقة تطفئ غضب الرب وتدفع میتة السوء صدقه کې الله تعالی 2 خاصیتې دي یو د الله تعالی غضب او غصه چې انسان ته د بدعملۍ په خاطر باندې راسي الله تعالی هغې غصه د ټولو څه زیاته په صدقه باندې سړېږي او بل د انسان په زندگی کې انسان د بیکاره مرګ سره ګرځي او الله تعالی انسان ته آخر خاتمه په خیر او عافیت ورنصیب کړي او زموږ عرف کې خدا ده چې یاره زه خو صدقه نسم کولی ځکه زه په خپله غریب یم لیکن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیثو کې د صدقې مقدار نه دی معلوم چې څومره به یې سړی کوي زه خو دا وایم چې کم سړی زر کالدارې او پیسې لري نو هغې ته چې الله تعالی په 100 صدقه کې څومره ثواب ورکوي که یو سړی د 100 مالک هغې ته بیا د 1 په صدقه کې هغومره ثواب ورکوي
او که سړی د یو دراهم د یوې پیسې مالک وي هغې ته به الله تعالی د یوې انې په عوض په صدقه کې هغومره عوض وله ورکړي. ځکه الله تعالی د چا د صدقو مجبوره نه دی. الله تعالی د چا د صدقو کثرت او قلت ته نه ګوري. الله تعالی د صدقې په وخت کې د زړه کیفیت ته ګوري. او صدقه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي اتقوا النار ولو بشق تمرة. تاسو د جهنم څخه ځان ګورئ که څه په نیمه خورما یي. چې نیمه خورما صدقه یو سړی د الله تعالی د رضا په خاطر او د اخلاص او د صفا نیت په خاطر باندې صدقه کوي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د انسان د جهنم څخه د حفاظت ذریعہ ګرځي. حالانکه د نیمه خورما به څه حیثیت وي. او صدقه د قیامت په میدان کې دا د انسان د سر سایوان وي. ځکه هلته لمر یوه نیزه د انسانان د ګرمۍ څخه غرق دي. څوک در بجلکو، څوک در زنګنو، څوک در نامو پورې په خلو کې غرق دي. لیکن هلته وسا زندګي د هغه چا چې هغې د دې لمره څخه محفوظ وي په سایوان باندې. او د قیامت د ورځې سایوان د هر سړي صدقه ده. چې د کوم چا په زندګي کې صدقه زیاته وي د هغې سایوان ډېر ګڼ وي او سایه یې مکمله وي. او چې د کم چا په زندگی کې صدقه نه وي د هغې دپاره د حفاظت سایوان نه وي. او چې د کم چا صدقه کم وي د هغې سایوان ډېر څنګه وي، په کامله طریقه باندې پر هغې باندې سایه نسي کولی. نن دنیا کې چې انسانانو باندې کله مشکلات راسي د هغې مشکلاتو په خاطر څوک حکومت ته ورځغلي، څوک اسپتال او ډاکټر ته ورځغلي، د چا رجوع طبیب و دوا ته څوک پر یو باندې څوک پر بله باندې. لیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي تاسو وداو مرزاکم بالصدقه، تاسو د خپلو مریضانو علاج په صدقه باندې کوئ. چې کله صدقه سړی وکړي الله تعالی 80 دروازې د تکالیفو د انسان څخه د یوې صدقې په خاطر بندوي. که هغه د نجوړۍ په شکل وي، که هغه د پریشانۍ په شکل وي، که هغه په نورو اشکالو باندې. نو د حضرت عثمان رضی الله عنه په مزاج کې الله تعالی د صدقې ترتیب ډېر زیات ورکړی. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به هغې ته دنیا کې د جنت زیري ورکول. او ما درته ویل دا صرف د حضرت عثمان رضی الله عنه کیفیت نه و، د ټولو صحابو په مزاج کې دا شی موجود و. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لمسی د حضرت حسن رضی الله عنه یو څه زمانه مشر، حضرت حسین رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دویم لمسی. یو ورځ حضرت حسن او حسین هغې د حج سفر باندې ځي او د دې سره عبدالله بن جعفر ورسره دی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت جعفر د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اکا زوی و. د هغې بچي درې و، عون، محمد، عبدالله. نو په هغې کې عبدالله د دې دوو سره ملګری دی. چې کله د حج په سفر باندې یو څه ولاړو نو چې د دې د خوراک کم اسباب پر کم وش باندې تړلی وو، په یو شپې په کیفیت کې هغې وش د دوی د نظره څخه غایب سو. چې هر څومره تلاش وکړي هغه وش پر بل طرف باندې مخ نیولی دی. نو د دوی په معلوماتو کې د هغه وش هېڅ معلومات رانغلل. چې کله دویمه ورځ سفر وکړي نو ټول تږي سو او وږي سو. امام غزالی رحمه الله احیاء العلوم کې لیکلی دي، وایي بیا د یو بوډۍ د یو کوچي خیمې له ورلو چې هغې خیمه درولې ده او د پسونه ګوري بردې ته ودرېد. که ګوري په هغه بوډۍ په هغه خیمه کې صرف یو بوډۍ ناسته ده، د هغې خاوند دی، د هغې چې هر څه دی هغې د شپې رمه رمولې ده او ماخستن دا یوازې ناسته ده. او دوی درې ورته ودرېدو. چې ورته ودرېدو د دې خپلې لوږې و د دې خپلې تندې شکایت یې وکړی. ورته یې که څه اوبه یې زموږ دپاره یو څه بندوبست. د هغې بوډۍ دې بزې ته ولي، وایي دا یو ډنګره بزه ولاړه ده، دا به در ولوېشم، لږ د شیدو بندوبست وکړه. چې کله هغه بزه ور ولوېشله دې درو ته یې لږ شیدې وله ورکړې. دا لږ ګړی وروسته هغې دستي د نفقې مطالبه وکړه، که دې کور کې یو څه یې موږ لوړه باندې ورځ تېره کړې ده. نو هغه ورته وایي چې نوره نفقه خو نشته، دغه حیوان تاسو ته در ذبحه کوم، د دې په غوښه باندې ستاسو نفقه برابره. چې کله شپه په هغه غوښو باندې تېره، کله سهار پر خپل سفر باندې رخصتېږي. نو هغه بوډۍ ته وایي چې موږ درې د هاشمي خاندان بچي یو او موږ د بنو هاشم قبیلې یو او موږ د حج په سفر باندې روان یو. که چیرې حج ته موږ الله په عافیت باندې ورسول او د حج څخه وروسته مدینې ته برته راورسېدو، که تاسو لږ مهرباني وکړئ در مدینې پورې ځان راورسوئ، موږ به تاسو ته د دې خپل عمل او د دې خپلې بدلې احسان درله درکړو. نو دی سهار د هغې بوډۍ سره رخصت سو.
چې کله سهار لږ ګړی بعد د بوډۍ خاوند رالی، بوډۍ د خپلې شپې کیفیت ورته بیان کوي چې درې کسان رالو د حج، هغې ډېر وږي او تږي وو او دا ویل چې موږ د هاشمي خاندان یو، نو ما د هغې د عزت په خاطر باندې هغه پسه ورته حلال کړي. نو د هغې بوډۍ هغه خاوند یو څاڅکی په غوسه سو، نه معلوم چې هغه څوک دي، د چا دپاره دې حلال کړلو، او اوس خو د هاشمي خاندان نوم هر څوک اخلي، نه معلوم چې هغه د کومې لارې خلک. چې کله د حج زمانه تېره سوله، نو هغې بوډۍ پر کور باندې ډېر غربت راغلی. دیو خاوند دا فیصله وکړه لږ بچان ورسره یا نه ورسره چې زه به په مدینه منوره کې به لږ مزدوري وکړو، څه به وکړو، که مې د ځان دپاره څه نفقه برابره کړله. چې کله مدینې منورې کې رالو، نو مدینه منوره کې بله خواري نسته، د ورځې د اوښانو پوچې ټولوي او هغې بیا سره جمع کوي او مازدیګر په خوا کې خرڅوي، د ځان نفقه په برابروي. یو ورځ د حضرت حسن رضی الله عنه د کور سره تیریږي، هغې د خپل کور دروازه ته ولاړ دی. هغې چې ډېر ورته وکتل باره شک ورباندې رالی چې دا کیدی سي هغه بوډۍ چې کومې بوډۍ په ډېر تنګ حالت کې زموږ سره ډېره لویه مرسته وکړه، کیدی سي دا هغه بوډۍ. چې کله یې راوبلل، پوښتنه یې ځینې وکړه او هغه بوډۍ ته یې خرې ویل ته ما پېژنې؟ هغې ورته ویل زه تا نه پېژنم. ورته یې زه په خدای قسم هغه هاشمي یم چې کوم هاشمي ستاسو کور له په ډېره تنګ دستي کې درلی او تاسو د هغې ډېره کامله مرسته وکړه. برای دستي غلام واستوئ، ورسه د دې په عوض کې 1000 دانې بزې ورله پیدا که او 1000 اشرفیه ورکړي چې دا زما د طرفه تاسو تحفه ده. او د دې تحفې څه وروسته غلام ته وایي زما کشر ورور حضرت حسین ته یې وروله. حضرت حسین رضی الله عنه ته چې کله راوستل، هغې هم وپېژندله، هغې ورته ویې زما د طرف هم تحفه 1000 حیوانان دي او 1000 اشرفۍ دي. هغې ورته ویې زما د اکا بچي حضرت عبدالله ته یې بوځه. چې عبدالله ته رالو، هغې چې کله د حسن و حسین معلومات وکړې چې هغې 1000 حیوانان ورکړي دي، 1000 اشرفۍ ورکړي دي، ورته ویلې زما د طرفه 2000 دي، 2000 حیوانان دي، 2000 اشرفۍ دي. د هغې معمولی احسان په خاطر باندې هغې چې خپل کلي ته راځي 4000 اشرفۍ ورسره دي او 4000 حیوانان چې دا په مدینه کې د ډېرو کمو خلکو سره بیا وو. نو ما درته ویل د پیغمبر علیه صلات وسلام سره چې د صحابو څومره قرب او نزدېکت و، نو هغې کې د پیغمبر علیه صلات وسلام د صحبت په خاطر په عامو کې د سخا ډېر عظیم صفت، او دغه صفت په کامله پیمانه سره الله تعالی حضرت عثمان رضی الله عنه ته ورکړی، او پیغمبر علیه صلات وسلام به د دې صفت په خاطر پر عثمان رضی الله عنه باندې ډېر ځله په دنیا کې د جنت زیری کول. تیره جمعه کې مې دا خبره راګردردیزه کړې وله چې کله هغه بلواګر د مصر خلک د حضرت عثمان رضی الله عنه پر مکان باندې راوګرځېدل او د هغې پر کور باندې محاصره واچوله. حضرت عثمان رضی الله عنه باندې چې کله محاصره راله، نو د مدینې منورې صحابه کرام حضرت عثمان رضی الله عنه ته راغلل، ولته موږ ته اجازه وکړه چې موږ د دې خلکو مقابله وکړو، موږ د دې خلکو په مقابل کې تورې وچلو او دا خلک موږ ستا د کوره څخه لرې کړو. حضرت عثمان رضی الله عنه دستي ودرېدی، ول زه د خپل عزت په خاطر، زه د خپل حفاظت په خاطر او زه د خپل خلافت په خاطر باندې نه د مسلمان وینه تویوم، نه دا اجازه چاته ورکوم چې د بل مسلمان وینه توکي. او کچیرې زه د مسلمان وینه توکم په دې شکل کې، سبا چې د قیامت په میدان کې د پیغمبر علیه السلام حضور ته ودرېږم، زما دپاره به څومره عظیمه شرمندګي. ځکه حضرت عثمان رضی الله عنه هغې خلکو ته جواب ورکړي. ځکه دا یو حقیقت دی چې سړی کله یو څوک د خپل منصب دپاره استعمال کړي چې زما ووټ زما په ګټه باندې راسي، ما ته وزارت میلاو سي، ما ته منصب میلاو سي او ما ته دولت میلاو سي او ما ته عزت را میلاو سي، زه انسانان د دې دپاره استعمالوم چې هغه انسانان یا د بل قتل تیاروم یا په خپله په هغې قتل کولو ته تیاروم. نو بیا خو د قیامت په میدان کې دغه سړی د قاتل په شکل راپورته کیږي او د قیامت په میدان کې د هغې مقتول د ذمې د هغې مقتول د قتل جرم دا د ده پر ذمه باندې راځي او د دې سوال د څه کول کیږي
چې د یو سړي په دماغ کې د دین خبره نه وي، صرف د دنیایي منفعت دپاره، صرف د دنیایي منصب دپاره، صرف د دنیایي عزت دپاره یو مسلمان قتل کولو د بل مسلمان ته تیاری یا د خپل ځان قتل کولو ته تیاری. نو حضرت عثمان رضی الله عنه ورته وایي که چیرې تاسو زما په خاطر باندې قتل سئ نو سبا به بیا د پیغمبر علیه السلام حضور کې زه څه جواب وایم؟ سبا به ستاسو د قتل ذمه داسې نه وي چې زما پر غاړه باندې راس. هغه د مدینې منورې خلک ورته وایي، صحابه کرام ورته وایي چې عثمانه چې کله دې ته تیار نه یې نو بیا خو لاړ شه مکې مکرمې ته هجرت وکړه، مدینه پرېږده. نور چې کوم خلک پر تا باندې راګرځېدلي دي هغوی ستا د قتل بغیر بل فکر نه لري، بل اراده نه لري، هغوی ستا د قتل په اراده دي، بیا خو ته مکه مکرمې ته ځان ورسو. حضرت عثمان رضی الله عنه ورته ما د پیغمبر علیه السلام څخه اورېدلي دي چې هغه به څنګه سړی چې په خپلو وینو باندې مکه رنګوي، نو که زه مکې ته ورسم زما وینه په مکه کې توس، نو بیا به د قیامت په میدان کې چې کله زما ملاقات د پیغمبر علیه السلام سره پر حوض کوثر باندې کیږي، نو بیا به زه د خپل عمل په خاطر هلته څه جواب پیښوم. هغه ورته چې کله دام نه کوې نو بیا ورته بیا خو د شام طرف ته ولاړ سه. حضرت معاویه رضی الله عنه هلته امیر دی او هغې خلک ستا حفاظت کولی سي او هغوی ستا پر حفاظت باندې سره جمع کیږي، نو هلته ستا حفاظت کیدلی سي شام ته ولاړ سه. حضرت عثمان رضی الله عنه ورته زما د زندګۍ آخرنۍ ورځې دي او دې وخت کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مدینې همسایتوب به زه څنګه پرېږدم؟ ځکه ما د پیغمبر څخه دا اورېدلي دي من دفن فی مدینتی فهو من جواری، چې کوم څوک زما په مدینه کې شخص هغه زما په همسایګانو کې د قیامته پورې شمارل کېږي. او ما د پیغمبر څخه اورېدلي دي چې کوم چا د مدینې پر تکالیفو باندې صبر وکړي او ځان یې د الله استقامت یې وکړي، د قیامت په میدان کې به د ټولو څه مخکې زه د هغې خلکو شفاعت کوم. لکه زموږ د سلفو به دا مزاج و، زموږ د بزرګانو به دا مزاج، د هغوی به د زندګۍ په آخرنۍ کې یوه تمنا او ارمانو چې کاش زما قبر دا په مدینه کې راسي، زما مرګ په مدینه کې راسي. حضرت عمر رضی الله عنه به ډېره دا دعا کوله اللهم ارزقني شهادة في سبيلك والموتة في بلدة حبيبك، یا الله مرګ د شهادت غواړم او قبر د رسول الله په وطن کې غواړم، په شهادت کې غواړم. ځکه هغې قبر کې چې کله د مدینې منورې قبرستان د چا په نصیب سي او د هغې ادرا او د هغې دفن د چا په نصیب سي، بعض روایاتو کې دام راغلی دي چې کله د قیامت ورځ سي جنت البقیع ادرا چې حاجانو مبارکانو لیدلې ده د هغې په اوله حصه کې 8,000 صحابه کرام پراته دي. وی الله تعالی دا ادرا را اخي صرف په جنت کې داسې څنډي په هغې باندې نه د قیامت میدان ویني، نه په هغې باندې حساب و کتاب ویني، نه په هغې باندې نور مشکلات ویني، بس د قبره سه پورته کوي په جنت کې څنډي او دا ادرا په جنت لسي. نو حضرت عثمان رضی الله عنه ورته زه دا قبر څنګه پرېږدم؟ د مدینې منورې او د جنت البقیع عجیبه قبر دی. کالو 2-3 مخکې زموږ د حج په سفر کې یو زنانه و هغې وفات شول. چونکې د مدینې منورې د حکومت عادت دا دی چې کم اجنبي سړی د مدینې منورې په وطن کې مړ سي نو هغوی بیا دوی په جنت البقیع ادره کې ښخوي. لیکن هغه زنانه غریبه چې کله د مکې سره روانه سوه مدینې منورې ته 200 میله مځکه یې کاټ کړې وله، نو په لاره کې دا وفات سوله. او چې کله په لاره کې وفات سوله نو حکومت پر دې باندې ډېره سختي کوله چې موږ یې الته پټوو، حمنه ورته وایي، موږ یې په حمنه کې پټوو او موږ دا مدینه منوره کې جنت البقیع ته نه راغلو. نو بیا د هغې حکومت سره ډېرې مخته و شاته خبرې، ډېرې مخته و شاته خبرې، خو هغې حکومت آخر داسې فوق العاده دا امر وکړي چې د دې زنانې دپاره په جنت البقیع کې ځای پیدا کړي. د سهار د لمانځه سبات چې کله موږ دا د جنت البقیع ادرې ته ورشو کوله، زه پر ممبر باندې ناست یم، د الله فذات دې مې قسمي چې دا مې د زندګۍ هلته لوی ارمان دا او دا مې تمنا وله او دا زړه مې داسې دغه کېدی چې الله کشکې اوس د دې زنانې بجای زه دې قبر ته ورشوی بس. لیکن د هر چا خپل قسمت، د هر چا خپل نصیب.
نو به هر حال حضرت عثمان رضی الله عنه ته هغې ملګرو دا مشوره ورکړله چې بیا خو ته ولاړ سه شام ته ولاړ سه. نو حضرت عثمان رضی الله عنه ورته د پیغمبر علیه السلام همسایتوب څنګه پرېږدم. امام مالک رحمه الله زندگی په مدینه منوره کې تیره کړه، لیکن په ټوله زندگی کې یو ځل د حج دپاره مکې ته راغلی، هغه هم فرضي حج ادا کوي. بس د هغې څه وروسته چې څومره زندگی تیره سوه، نه عمرې ته رالی نه حج ته رالی، په دې خاطر چې زه د مدینې څه وتلی نه سم او هسې نه چې د مدینې څه د باندې زما مرګ راورسېږي. نو بیا په ټوله زندگی کې د مدینې در حدود نه ووتی، لیکن د مدینې به دومره ادب کوی چې کله به د بولو زمانه راله، د انساني حاجت زمانه به راله، بیا به دی د مدینې سرحد ته تلی، د مدینې بارډر او طرف ته به تلی او هلته به د بولو په داسې کیفیت کې کښېناستی چې د بولې به د مدینې څه د باندې وي، لیکن پښې به په مدینه کې وي، په دې خاطر چې زما زندگی د مدینې څه ونوځي. هغې به همیشه دا ویل ول زما په زندگی کې 3 شیان ډېر خوښ دي: المجاورة بروضة رسول الله، چې همیشه د رسول الله روضې ته ګورم، والمدارسة بحدیث رسول الله، چې همیشه د رسول الله د حدیثو درس کوم، والدفن فی بلد حبیب الله، چې زما مرګ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ښار او په وطن کې جوړ شي. زما د زندګۍ دا 3 ارمانه دي او زما سره د دې 3 شیانو ډېر شوق دی. چې کله حضرت عثمان رضی الله عنه دې ته هم نه دی تیار چې زه د مدینې څخه هجرت وکړم، نو آخر هغه ورته وایي چې بیا خو دا خلافت پر پرېږده. دی ورته وایي چې زه څنګه پرېږدم؟ ما ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام ښکاره خبره کړې ده چې الله تعالی په تا باندې یو قمیص اغوندي، که خلکو د دې د قمیص کښلو اراده وکړه ته به چاته قمیص نه ورکاږې، در هغې وخته پورې به یې نه کاږې چې در څو دي پر حوض کوثر زما سره ملاقات کېږي. ولکه زه نن دا قمیص د خلافت وکاږم، بیا به پر حوض کوثر د رسول الله سره زما ملاقات څنګه وي؟ چې کله هغې خلکو ته جواب وکړي، باره ورته وایي زه ورځم مسجد کې دې خلکو ته یو څه خبره کوم. چې کله رالی پر ممبر باندې کښېناستی، هغه د مصر بلواګر چې پر ده باندې محاصره اچولې وه هغوی ټول ورله رالو. نو ده یو خبره ورته وکړله، ولې خلکو چې کم خط د محمد ابن ابي بکر خلاف لیکل سوی او روان سوی دی، لکه د هغې تذکره ما په تېر وعظ کې وکړه، ول دا خط نه ما لیکلی دی، نه ما استولی دی، نه ما ټاپه کړی دی، نه په دې کې زما څه عمل سته. لیکن هغه ظالمانو د شاه کې د ځانه سره کاڼې راوړي ولو، د شاه د څپو څخه حضرت عثمان رضی الله عنه پر ممبر باندې په ډېرو کاڼو باندې وویشتی چې هغې د کاڼو د ویشتلو په خاطر پر سپ باندې بېهوشه راګذار سو. صحابو دستي تورې راواخیستې او حضرت عثمان رضی الله عنه یې د تورو سره پورته کړ او خپل کور ته یې ورسوی او دستي حضرت عثمان رضی الله عنه ته وایي چې نور موږ برداشت نه لرو، اجازت وکړه چې موږ د دې خلکو مقابله وکړو. حضرت عثمان رضی الله عنه ورته وایي که زما امارت څوک مني، زما خلافت څوک مني، زما امر څوک مني، په خدای قسم که یو در هغه وخته زما د کوره ووځئ چې خپله توره مې په دې کور کې دننه په خپل لاس نه ده ماته کړې چې کوم چا تورې راوړي دي. بیا یې په هغه ټولو صحابو باندې تورې ماتې کړې، د هغې څه وروسته اجازت ورکړي او د هغې څه وروسته د مصر بلواګرو ته ویل ولې خلکو زه بوډا سړی یم، زما عمر ډېر زیات سوی دی او تاسو ما پرېږدئ، زه په خپله باندې مرمه، زما په قتل زما په وینو لاسونه مه رنګوئ. ورته له خلکو د الله عادت دا راغلی دی چې کله نبي قتل سوی دی، الله تعالی د نبي په عوض کې په زرونو انسانانو قتل کړي دي، او که تاسو ما قتل کړئ زما په عوض کې به پر تاسو باندې 80,000 انسانان قتل کېږي. او که چیرې انسانان تاسو قتل نه کړي، بیا به د الله ملایکې راځي او تاسو به په کاڼو باندې ولي. او نن خو تاسو زما د قتل ارمان لرئ، په خدای قسم په هغې وخت کې دا تمنا وکړئ چې کاش د عثمان هره ساه د 1 کال عمر سره برابره وای، دومره اوږد عمر یې وای، خو قتل یې نه وای سوی. او زما د مرګ او زما د شهادت څخه وروسته به په تاسو باندې داسې کیفیت راسي. د چې دا خبره کوله د په لاس کې یو لکړه د پیغمبر علیه السلام تبرک دی، یو مصری بلواګر راوغورځېدی، دا لکړه ځینې واخیسته پر دې ورانه باندې ماته کړه. د هغې په خاطر د هغې ورون پر هغه ځای باندې وشوړېدی، د هغې ټوله بدن وپړسېدی، پر هغه ځای باندې هغه ختم سو.
چې کله بل محاصره پر حضرت عثمان رضی الله عنه باندې ډیره زیاته سوه، در دې وخته پورې 40 ورځې د محاصره شروع وه او 40 ورځې د صرف د مدینې د مځکې اوبه تروې وې د هغه څښلې، لیکن دې وخت کې د هغې هغه تروې اوبه هم ختم سوې. 7 ورځې نورې پر حضرت عثمان رضی الله عنه په دې شکل باندې تېرې سوې چې د 7 ورځو کې د اوبو څکه نه وکړه نه د بچیانو وکړه، ځکه هغې دی د مسجد نبوي د لمانځه څه بند کړي، هغې دی د اوبو د ده د کوره څه اوبه بندې کړي او چې څومره سختي خوراکي اسباب هغه یې ټول ورباندې بند کړه. 7 ورځ حضرت عثمان رضی الله عنه بره د کلکي نه سر ورباندې راوایستی. برای العالی موجود دی، هغې ورته ویل چې علي چا جواب نه کوي، ول حضرت سعد موجود دی په تاسو کې، هغې چا جواب نه کوي. برای ورته ویل ای خلکو، د روم او د فارس خلک چې خپل بادشاه قتلوي نو هغې هم د بادشاه سره دومره ظلم نه کوي، په تنده کې نه قتلوي، هغې باندې اوبه نه بندوي. نن 9 ورځ دا زما کور کې زما بچانو د اوبو څکه نه ده کړې او زه ستاسو دومره مجرم قیدي یم چې تاسو ما په د تندې په حالت کې قتلوئ. د هغې څه وروسته ورته وایي، ورته یې خلکو چې کم چا زما کور ته 1 پیاله اوبه راورسولې، د قیامت په میدان کې چې کله پر حوض کوثر باندې اوله پیاله ما ته پیغمبر علیه السلام راکوي، زما د طرفه به هغه سړي ته هدیه او تحفه وي. لیکن هغه ظالمان انسانان په دومره جوش او په دومره غضب او انتقام کې چې هغې د حوض کوثر څه پروا درلود. دې وخت کې حضرت عبدالله ابن سلام رالی، د یهودو ډېر غټ عالم ولو او بیا پیغمبر علیه السلام باندې ایمان راوړی، بیا صحابي سو. نو عبدالله ابن سلام دې خلکو ته خبره شروع کړه، ولی خلکو دا زموږ د رسول خلیفه دی، د دې د قتل اراده مه کوئ، ول زما په الله باندې قسم که د دې د قتل اراده راسي بیا به په تاسو کې دومره قتلونه راسي چې د هغې حد و انتها به نه وي. ول در ننه پورې پر ټوله مدینه باندې ملایکې راګرځېدلي دي، ملایکې د مدینې دفاع کوي، که چیرې تاسو دا سړی په مدینه کې قتل کوئ بیا به د مدینې د حفاظت څخه ملایکې ټولې پورته کېږي. لیکن د ترمذي شریف حدیث دی، دې ظالمانو سره نارې کې ول اقتلوا اليهودي واقتلوا العثمان، ول دا یهودي هم قتل کوي، عبدالله ابن سلام یې شوی، ول عثمان هم ورسره قتل کوي. د دې څه وروسته 3 نمبر باندې محمد ابن ابي بکر رالی د کور ته. حضرت عثمان رضی الله عنه د قرآن کریم تلاوت شروع کړي. محمد ابن ابي بکر رالی د حضرت عثمان رضی الله عنه پر دې سینه باندې کښېناستی ګزارې. حضرت عثمان رضی الله عنه باره در دې ژیره ونیوی، دا غاښونه یې سره ور داسې کړو، د هغه د غاښونه سره ولګېدو. حضرت عثمان رضی الله عنه محمد ابن ابي بکر ته ویل، بچې دام نه کړي چې په لاس د هغه لاس د ځانه خلاص کړي. ورته یې بچې ستا پلار ابوبکر د دې ژیرې څومره قدر کوی. ورته یې بچې که چیرې ستا پلار ابوبکر نن پر دې حالت کې تا وویني هغې به تا ته څه وایي. هغه محمد ابن ابي بکر په ډېره شرمندګي کې به ته چابک وواته. حضرت علي رضی الله عنه ته چې کله حال ورسېدی، حضرت علي رضی الله عنه 3 مشکه د اوبو ډک او پر یو حیوان باندې راواخست او پر سر یې د پیغمبر علیه السلام لنګوټه وتړله چې د عثمان در کوره پورې اوبه ورسي. لیکن چې کله دروازې ته راورسېدی بلواګر ډېر زیات او حضرت علي رضی الله عنه ته د مقابلې هیڅ اجازت د عثمان رضی الله عنه د طرفه نه و. هغې په نیزو باندې هغه ژیو هغه مشکونه باندې ول اوبه یې ټولې ځایز کړي او د پیغمبر علیه السلام لنګوټه د هغې د سره څه واخیستله او د عثمان کور ته یې در دیوال ورواړوله. چې کله دا ترتیب کې حضرت عثمان رضی الله عنه ته اوبه نه ورسېدلې نو دویم ځل د پیغمبر علیه السلام د کور زنانه زموږ د ټولو مؤمنانو مور ام حبیبیه رضی الله عنها هغې یو مشک د اوبو ډک چې کله د اوبو ډکې په دې نیت چې ور رسي چې دروازې ته راورسېدله پر اوښ باندې دام ورسره سپره ده، هغه ورته وایي چیرې ځې؟ دا ورته د عثمان یو څه امانت دی دا ورسوم. هغې ظالمانو هغه مشک په نیزو باندې وایي، هغه اوښ په نیزو باندې وله او قریبه دې ته و چې د مسلمانانو مور هغه ځینې لسې د هغې بې عزتي او بې ادبي ډېره وسوه. چې کله وسوله صحابه ډېر په جوش کې راغلل چې زموږ د ټوله امت د مور بې قدري دې ظالمانو څنګه وکړه. بیا رالو په ډېره غصه کې حضرت عثمان رضی الله عنه ته موږ ته اجازت راکړه د مقابلې.
حضرت عثمان رضی الله عنه وایي که ما د خپل خلافت په خاطر د چا وینه تویولی یا مې چاته د مقابلې اجازت ورکولی اوس به ما د شام څخه ډېر عظیم لښکر راطلب کړی وی او دا به ټول زما د دروازې څخه لرې کړی وی، لیکن زه دا نه کوم. چې کله صحابه ورته ولاړو حضرت عثمان رضی الله عنه باندې ډېره محاصره راتنګه سوه. حضرت عثمان رضی الله عنه بیا پر دیوال سر راپورته کړی. هغې خلکو ته ویلی خلکو زه تاسو ته یوه خبره کوم. ورته چې کله پیغمبر علیه السلام مدینې ته راغلی او مدینه کې پر صحابه کرامو باندې اوبه ډېرې کمې وې، خوږې اوبه نه وې په مدینه کې، او پیغمبر علیه السلام په مدینه کې اعلان وکړ ولکه هر چا بیر رومه دا د یو یهودي په ملکیت کې و، ولکه هر چا دا د مسلمانانو دپاره رانیوی او مسلمانانو ته ور تحفه کوي، د دې په عوض کې به الله تعالی جنتونه ورکوي او تاسو په دې باندې آګاه یاست چې هغه نهر ماره هغه څا ما رانیوی. اوس هم پر هغې باندې مدینه منوره کې دغه پیچلی دی بیر عثمان ورته هغه څا ما رانیوی د مدینې د خلکو دپاره مې تحفه کوي. نن تاسو ماته نن څویمه ده د هغې خپله څاڅه د یو څاڅکي اوبو څښلو اجازت نه راکوئ. ورته تاسو په دې باندې آګاه یاست چې کله مسلمانان مدینې ته راډېر سلو نو پیغمبر علیه السلام مسجد نبوي تنګ سو او پیغمبر علیه السلام مسجد نبوي به څوک پراخ کي چې د هغې په عوض کې الله تعالی په جنت کې مځکه ورکړي. ما په خپل مال باندې مسجد نبوي مځکه رانیوه او بیا مې ازاده کړه. نن تاسو هغې کې ماته د یو 2 رکعتو د لمانځه اجازت نه راکوئ. سبا به د قیامت په میدان کې د رسول الله په مخ کې زموږ او ستاسو مکالمه سره کېږي. چې کله پر هغې باندې دې خبرو اثر نه کوی حضرت عثمان رضی الله عنه برته کور ته شوس د شپې خوب ویني. خوب کې پیغمبر علیه السلام ورته راغلی. پیغمبر علیه السلام یو طرف ته حضرت ابو بکر رضی الله عنه دی او بل طرف ته حضرت عمر رضی الله عنه روان دی. پیغمبر علیه السلام عثمان ته وی عثمانه موږ ته دا ډېره معلومه ده چې تا 50 ورځې محاصره په روژه باندې برداشت کا، ځکه دلته 50 ورځې پرس وې د 50 ورځې مکمله روژه او په هغې کې 40 ورځې تا په تروو اوبو باندې روژه ماته کړه او نن 100مه ورځ ده چې تا د روژه مات دپاره یو څاڅکی اوبه نه دي پیدا کړي. ورته یا عثمانه نن د روژه مات پر وخت به موږ ټوله پر حوض کوثر ستا انتظار کوو او چې کله ته را رسېږې د حوض کوثر په اوبو باندې موږ ستا د روژه ماتو بندوبست کړی. ورته یا عثمانه نن به ستا شهادت راځي او ستا وینه به د قرآن کریم پر تورو باندې تویږي او ستا وینه به پر دې آیات باندې تویږي فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم او در قیامته پورې به بیا ځینې پاکه نه شي. ننم د قرآن هغه نسخه چې د عثمان وینه پر کوم آیات باندې پرته ده غالبا د مصر په میوزیم کې خاص هغه نسخه پرته ده. ورته یا عثمانه د قرآن کریم پر دې آیات به ستا وینه تویږي او د هغې څه وروسته به روژه مات له موږ ته رارسېږي. چې کله حضرت عثمان رضی الله عنه خوب ولیدی سهار را کښېناستی. در دې وخته پورې حضرت عثمان رضی الله عنه بلواګرو ته دروازه بنده کړې. ما راورته بس دروازه را ور خلاصه کړې. پیغمبر علیه السلام زما انتظار کوي. چې کله دروازه ور خلاصه سو بلواګر چې کله راننوته د ټولو څه مخکې د ده د کور دروازې ته ور واچوی په دې خاطر باندې چې بیا دروازه بنده نه کړي. حضرت عثمان رضی الله عنه د لمانځه نیت تړلی دی او په ټوله کور کې په ښځو په زنانو ماشومانو کې غوغا سوه، لیکن د حضرت عثمان رضی الله عنه عبادت کې یوه ذره فرق راغلی. چې کله سلام په وګرځوی باره قرآن کریم پر خپل ریل باندې پر خپل میز را طلب کړي. قرآن کریم مخ ته ورته کښېښ شوی. د بلواګرو څه یو سړی ورله راغلی د مدینې سړی. هغې چې کله ده ته لاس ورچوی دی ورته سړی ما خو د پیغمبره څه دا اورېدلي دي چې الله تعالی دې تا ته دا ویلي چې الله تعالی دې ستا لاس د عثمان په وینو نه رنګوي. که دې زما په وینو باندې لاس رنګ کوي بیا به د قیامت په میدان کې پیغمبر د دعا به څومره مخالفت وي. هغې ورته ووته. دویم سړی راغلی. هغې چې کله لاس ورچوي نو حضرت عثمان رضی الله عنه ورته وایي ما خو ستا په حق کې د پیغمبره څه د بخښنې دعا غوښتې ده چې الله تعالی دې تا وبخښي. نو بیا که چیرې ته زما سره تجاوز وکړې زما په وینو لاس ورنګې زما وینه به د قیامت په میدان کې د رسول الله د دعا په مقابل کې سي. د رسول الله دعا به تا بخښنې ته بیایي، زما وینه به دې بخښلو ته نه پرېږدي او زما وینه د رسول الله د دعا په مقابل کې مه دروه.
هغې برته پر شاس آخر حمران ابن سودان یو سړی و، هغې مخ ته راغلی، ورته یې عثمانه ته پر کوم دین یې؟ دی ورته زه د خپل نبي پر دین باندې یم. هغې ظالم د حضرت عثمان رضی الله عنه دا غاړه داسې ونیوله او غاړه یې ورتنګه کله، د ده ساه ودرېدله. دویم سړی چې رالی چې هغې کله د تورې واره ور باندې وکړې، حضرت عثمان رضی الله عنه دا لاس ورته ونیو، د عثمان رضی الله عنه لاس پر دې ځای پریس، چې کله لاس پریسو برای دا لاس داسې پورته کوي، ورته دا هغه لاس دی چې ټوله زندګي د رسول الله وحي لیکلی او د وحي کاتب و. ورته زما په الله قسم چې کله دې لاس د رسول الله لاس ور وړی دی، بیعت یې ورسره کړی دی، بیا دا لاس در اوسه ګنده شله نه دی ورغلی، نن د خپل بدن په وینو باندې عجیبه ګنده دی. صحابه و ملګرو ته ویل چې د دې لاس قدر وکړئ، د لاس په ښه طریقه باندې پټ کړئ. نه بیا یو بلواګر راتیر سو، هغه په ډېر جوش کې د ده قرآن کریم یې په پښه باندې ووایه ځنګیری کړي، لیکن د الله نظام دا هغه قرآن کریم په خپله باندې راوس کېدی، ورته د مخ ته ودرېدی. نه هغې بلواګرو بیا د ده د قتل اراده وکړله، د ده په دې بدن کې ور وغورځېدو، راځي یو زخم یې پر تندي باندې رالی، یو پر ځیګره باندې رالی، یو پر اړخ باندې رالی، او بیا د ده د اړخ 3 پښتۍ ماتې سوې. چې کله دی شهادت ته رسیږي نو هغې وخت کې دوی د ده د سر د پرې کولو اراده لري چې سر ځینې پرې کوي، نو د کور زنانې ور باندې وغوړېدلې. نو دې وخت کې هغه بلواګرو د زنانو په لاسو چې یا بنګړي و زیوراتو، هغه هم ټوله ځین حمله کړو او د یې قتل کوي، او د قتله څه وروسته د ده جسد پر یو انبار باندې وغورځوی، چې د کم عثمان په خاطر جناتو فیرانانو 21 شپې ژړا وکړه. د هغې عثمان جسد بغیر د ګوره، بغیر د قبره، بغیر د غسله، بغیر د دفنه د خپل بدن په وینو لړلی 3 ورځې د مدینې پر انبار باندې پروت، چې هغه بلواګرو لارې ور باندې بندي کې څوک یې راپرې شوی نه. 3مه ورځ بعد حضرت عثمان رضی الله عنه ته چند صحابه راغلل، د هغې جسد مبارک یې سره برابر کړ. حاجانو لیدلی دی چې پر کوم ځای د حضرت عثمان رضی الله عنه قبر جوړ دی، دا ځای په هغه وخت کې یو ځنګل، نو دې ځنګله ته د حضرت عثمان رضی الله عنه قبر راوړی چې دې ځنګله کې یې ښخ کړو. چې کله دوی جنازه ورکوي نو دې وخت کې د آسانو یو ژوژ دی، د دوی دا خیال شو چې بلواګر رالو، لیکن د هغې آسانو د ژوژ والا د آواز وکړي چې موږ بلواګر نه یو، موږ فرشتي د عثمان رضی الله عنه جنازه کې شرکت. او د هغې څه وروسته بیا چې دوی کله جنازې لمونځ ورکوي، غیبي غږ ور باندې وسو چې تاسو د جنازې لمونځ یو ځل وځنډوئ، چې موږ فرشتې د جنازې لمونځ ورکو، د هغې څه وروسته تاسو د جنازې. او هغه بچي یې چیغې کړې چې پلاره د خپل الله د رضا په خاطر دې په زرګونو دراهم خرچه کو، کاش چې د الله څه دې دا غوښتې وای چې الله د مرګ څه وروسته زما د بدن دپاره یو کپ خوراک. لیکن د حضرت عثمان رضی الله عنه هغې بدن دپاره د کفنو د دې څه بندوبست نه و. بیا هغې بلواګرو هغه صحابه و حضرت عثمان رضی الله عنه هلته په دې ځنګله کې ښخ کړی. بلواګرو د جنت البقیع لار ورته نیولې وه چې کیدای سي دوی به جنت البقیع ته راوړي، نو موږ به په کاڼو باندې جنازه ولو، لیکن چې دوی کله په جنازه خبرېدو، جنازه د مځکه وختي خاورو ته سپارل سوې وله. په شپه کې حضرت عبدالله بن عباس خوب ویني چې په کومه شپه باندې حضرت عثمان رضی الله عنه خاورو ته وسپارل سو. خوب کې د الله تعالی عرش په خپله راشو سوی دی، الله تعالی بلاکې په پر عرش باندې ناست، او د عرش یوه پښه حضرت ابوبکر نیولې ده، او دویمه پښه حضرت عمر رضی الله عنه نیولې ده، او حضرت عثمان رضی الله عنه د خپل سر په لاس کې داسې نیولی دی، او د هغې څه وینې څاڅکي او د الله حضور ته الله تعالی ورته عثمانه څه غواړې؟ حضرت عثمان رضی الله عنه ورته الله ته د دې خپل بندگانو څه پوښتنه وکړي چې زه پر څه باندې قتل سوم، زما جرم څه زما خطا څه. حضرت عبدالله ابن عباس وایي چې بیا ما په خوب کې لیدل د هغې رګونو څه دومره وینې جوړې سولې چې هغه د 2 ناوو په شکل باندې راتویدي دې مځکې ته، او د دې مځکې مخ ټول په وینو باندې ولاړل سو. د هغې تعبیر دا و چې د حضرت عثمان پر شهادت باندې د هغې څه وروسته 90,000 کسان چې په هغه کې صحابه او غیر صحابه ډېر پکې وو، 90,000 کسان خالي په یو جنګ کې شهیدان سو. د حضرت عثمان رضی الله عنه څه وروسته، او حضرت عثمان رضی الله عنه د الله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابي و او د الله ولی و،
او د هغې سره چې څه وکړو الله تعالی د هغې څه عجیب انتقام واخیستی. ځکه الله تعالی وایي من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب، چې کوم څوک زما د یو ولی سره مقابله او دښمني کوي هغې ځان زما جګړې زما مقابلې ته تیار کوي. چې کومو کسانو حضرت عثمان شهید کړي هغې یو محمد ابن ابي بکر غوندې شخصیت چې د ابوبکر بچی و هغې نور څه نه و کړي، صرف حضرت عثمان یې در دې ږیره یو ګډوي. هغې هم د خره په پوست کې ژوندی وګنډل سو، په اور کې ژوندی په اور کې کباب سو. معاویه ابن خدیج په دې خلکو کې ولو دام صحابي و، دام د خره په پوست کې ژوندی وګنډل سو او په ژوندی په اور کې کباب سو. حجاج ابن یوسف کوفې ته رالی او د دمشق په جامع مسجد کې جلبیزار برابرۍ ډیره زمانه وروسته یو بوډا رالی ورته ودرېدی، ورته حجاجه زه د تګ نه یم، زما زوی در سره بوځه. یو بل سړي حجاج ته ویل دا سړی پیژنې، دا بوډا پیژنې؟ ول نه، ول دا بوډا د حضرت عثمان په بلواګرو کې ملګری ول. حجاج ابن یوسف دغسې د منبر سره وغورځېدی، د کوفې د جامع مسجد په مابین کې پر دې سر په توره ووایي، سر و بدن یې هلته ځلور بیل کړي. نو چې کوم چا د الله تعالی د دوستانو دښمني کړې ده د هغې انجام ډېر خراب راغلی دی، د هغې انجام ډېر د تباهۍ سره مخامخ شوی دی. نو حضرت عثمان رضی الله عنه چونکې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دریم خلیفه راشد ولو چې کوم چا دی په شهادت باندې ورسېدی د هغې خلکو انجام هم ډېر ستړی بیا رالی. نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو زندګي د الله د دینداره اولیاو د مخالفت څخه وساتي، د هغې د دښمنۍ څخه دې مې الله حفاظت وکړي او د هغې په تعلق د هغې په دوستۍ کې دې الله تعالی زندګي را نصیب کړي چې کومې ستړي د دیندارانو خلکو په خاطر انسانیت ته ورپېښېږي او انسانان د هغې په خاطر باندې د هغې د دښمنۍ په خاطر د کومو ستړو سره مخامخ کېږي، الله تعالی دې د هغې څخه زموږ حفاظت وکړي. الله دې دا څو خبرې قبول کړي.